السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه ستاسو ورور اسحاق خان. نن دوستان به ښه سور کې وي او ما خواته داسې کس راغلی دی چې زه د ډېر غټ فین یم او ډېر کفي ټیم نه، او دا الین ته راغلی دی. زه دې ته هرکلی کوم چې دا الین ته راغلی دی. شاعر ریشم ملنګیار شارجې نه الین ته ما څخه راغلی دی. نو بیا ما ورته ومي چې یاره یو څو شعرونه به د پښتنو ته د مسافرانو ته به ډلۍ کړي. نو هغه ما ته ویلو چې یاره اسحاق بهی ما ډېر تازه تازه شعرونه لیکلي دي، ډېر ښکلي ښکلي شعرونه مسافرانو دپاره او کلیوالو ملګرو دپاره لیکلي دي. نو ته ریکارډ کوه او د خپلو ملګرو سره شیر کړه. نو تاسو نه امید دا دی چې دا شعرونه ښه طریقې سره واورو، شعر یې کړو، مخکې خپلو ملګرو سره شیر کړو. نو زه به ریشم ملنګیار ته هرکلی وایم چې ریشم ملنګیار صاحب ته الین ته راغلي. ډېره مننه، ډېره شکریه. السلام علیکم اسحاق خان او ټولو مینوالو ته زما طرف نه سلامونه او نیکې هیلې. بس اسحاق خان الین ته راغلی وم، تا سره ملو شو، نوي نوي شعرونه مینوالو ته ډالۍ کړو. ډېره مننه. غزل نه مخکې به درې شعرونه ته وایم. ځان سینګار کا ګل رخسار کا زه درځم کلي ته، ځان سینګار کا ګل رخسار کا زه درځم کلي ته، او بس نور د ختم انتظار کا زه درځم کلي ته. پردي وطن مزدورو ډېر یم ستړی کړی اشنا، پردي وطن مزدورو ډېر یم ستړی کړی اشنا، خمې دمه خمې قرار کا زه درځم کلي ته. آخري شعر دی: بیا به یاران وي محفلونه به وي ته به هم وي، بیا به یاران وي محفلونه به وي ته به هم وي، بنګه مخه خمار خمار که زه درځم کلي ته. غزل دی: کومه نور له تا نه صبرومه زړګی، کوشش کومه نور له تا نه صبرومه زړګی، که صبر نشي له سینې پرې کومه زړګی، کوشش کومه نور له تا نه صبرومه زړګی، که صبر نشي له سینې پرې کومه زړګی. هسې فضول زما ځواني بربادوي لګیا دی، هسې فضول زما ځواني بربادوي لګیا دی، او دا په ترکه مې په زارو قلرومه زړګی. وایم چې نن راځي سبا راځي اشنا راځي، وایم چې نن راځي سبا راځي اشنا راځي، په دغه تمه یې په تمه کې ستمه زړګی. او دې نه ښه نه ده چې خوشحاله زندګي تېره کړم، دې نه ښه نه ده چې خوشحاله زندګي تېره کړم، ولې په تا پسې بې ځایه دردومه زړګی. او سترګې چې ښکته ګرځومه د غمه ځان ستمه، سترګې چې ښکته ګرځومه د غمه ځان ستمه، په دغه چل کې زه د ښکلو نه ساتمه زړګی. او مسافري خو ستړی ستړی ارماني ژوندون دی. اسحاق خان: مسافري خو ستړی ستړی ارماني ژوندون دی، کله نه کله ډېر په زوره خندومه زړګی. او چې ملنګیار سره دوه مخه غوندې ژوند تېروي، چې ملنګیار سره دوه مخه غوندې ژوند تېروي، د داسې خلکو نه بس نور راټولومه زړګی. والسلام. ډېره مننه ریشم ملنګیار صاحب. دا ښکلي شعرونه او دا ښکلي ډېر ښکلي شعرونه وو. زه امید ساتم څومره مو مینوال دي، پښتانه دي، په کوم ملک کې هم دي، مسافران دي او که کلي کې دي، هغو به دا شعرونه ډېر خوښ شي. ریشم ملنګیار ډېره ښکلې معیاري شاعري کوي، خو بس هغه شاعري داسې دی چې معیاري شاعري دی، لږه شاعري کوي. اکثر د شاعري ډېره وختي نه دی، خو لږه کوي، ډېر شاعري نه کوي، خو معیاري شاعري کوي. نو زه امید ساتم تاسو به دا شعرونه خوښ شوي وي. نننۍ دغې ویډیو سره دغو شعرونو سره خپل اسحاق خان ورور ته او ریشم ملنګیار ته ورکړئ اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.